بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د کلاس 10 فزکس نن ټاپک کې زمونږ ډیمپینګ د ټاپک شروع کولو نه مخکې کوم سټوډنټانو چې اوس تک اوسه پورې چې کوم چینل سبسکرایب کړي چینل سبسکرایب کړئ خپل کزن ریلیټیو رشتہ دارو ته چینل اور سره زیات د خبرو سره شیر کړئ زیات خلکو ته فائدہ وشي کله زه سټوډنټانو ته فائدہ وشي او ډېر خلک چې کوم دي دا علم روانه شي مستفید شي کلیئر شو ټاپک راځو جو ټاپک دې زمونږ نه نه ټاپک چې کوم دی د کلاس 10 د فزکس ټاپک دې زمونږ ډیمپینګ ډیمپینګ څه ته وایي کومه د دې ډیفینیشن داسې دی ګولې کو سمپلیفاید فارم کې هغه افیکټ هغه یو افیکټ دی کلیئر شو چې په دې کې څه کېږي امپلیټیوډ اف وایبریشن چې کوم دی امپلیټیوډ of vibration هغه افیکټ چې په دې کې امپلیټیوډ اف وایبریشن څه شي امپلیټیوډ اف وایبریشن پکې څه شي ریډیوس شي کلیئر شو نو موږ ډیفینیشن ساده څنګه ویلی شو هغه افیکټ چې پای کې امپلیټیوډ اف وایبریشن ریډیوس شي ریډیوس څه کوي کم شي هغه پروسس ته موږ وایو ډیمپینګ کلیئر وي ډیفینیشن به کلیئر وي هغه افیکټ چې پای کې امپلیټیوډ اف وایبریشن ریډیوس شي کم شي هغه ته موږ وایو ډیمپینګ اوس کو چاته وایبریشن کې مسله ای امپلیټیوډ کې مسله ای امپلیټیوډ څه ته وایي وایبریشن څه ته وایي ناغه چې کوم موږ د دې چپټر لومړنی ټاپک ته ټرمینالوجیز هغه ته لاړ شي او ته هغه ته پته ولګي ته پوره ایکسپلین کړی چې وایبریشن څه ته وایي امپلیټیوډ څه ته وایي کلیئر شو هغه دلته غوږ بیا درشي خیر ټاپک کې وګورئ تاسو بیا سوي مسله نه وی کلیئر شو زه تاسو غواړم ویډیو چې تاسو مخکې څنګه سټپ وایز دا پونه دي او تاسو شرط ټاپک هیروي شرط ټاپک نه ګورئ نو مخکې تاسو ته کنفیوژن پای باندې پوهیږئ کلیئر شو نو تاسو بلار شي ته امپلیټیوډ به وایي امپلیټیوډ څه ته وایي وایبریشن څه ته وایي کلیئر شو اوس کومه د یو سمپل مثال ورکو ته دی کلیئر شو د مثال موږ سره کومه د افیکټ چې د فینامنا څنګه وي موږ دا سوال چې موږ سره یو پک سپورټ موږ واغستو څه شو پک سپورټ او په افیکټ سپورټ کې دا موږ واغستو دی بوکس هم واغستو یا باز دې موږ اٹیچ کړو کلیئر شو اوس تاسو په اس ایچ ام کې ویلیو کلیئر شو چې په دې باندې موږ ته فورس ولګو فورس چې په دې باندې فورس لګو نو دا به موږ څه کوي دا موږ سره چې کوم دی څه کوي په پکس پات باندې دې څه کوي حرکت سٹارټ کی او دې ته راشي داسې کلیئر شو او بیا داسې ځي واپس کلیئر شو په دې پات په پکس پات باندې به دې څه کوي دا موومنټ خپل برقرار ساتي کلیئر شو خو اوس کو کله موږ دا فورس فردر نه لګو او ان ټچ کوم به هم فورس لګو او دې بعد موږ څه کو ان ټچ انټچ څه مطلب دی چې دینه موږ پر نور ګوتې نه ورول کلیئر شو چې ګوتې نه ورول مطلب چې نو فورس نه لګو چې نور فورس په دې موږ نه لګو نو تاسو به یو افیکټ وینئ یو افیکټ کلیئر شو یو افیکټ پتا سو وینئ چې تاسو به ورو وګورئ چې دا موشن بس کېږي سلولی چې کوم سلولی ګریجولی به داسې کېږي سلو کېږي آهسته کلیئر شو مطلب ورو وداسې کېږي سلو کېږي کلیئر شو وی کو په دې باندې موږ نور ان ټچ نور فورس نه لګو مطلب لاس نور لګو تاسو دا ګورئ چې دا مثال دې پر لوم بیا راغی بیا به دا بوب دې پر راځي بیا به دې پر راځي ورو اخر کو دای چې په خپل ځای په کوم ځای روان شي پک ځای به واپس ودرېږي کلیئر شو نو دا ولی واپس مثال لای تاسو آهسته لومړی هم بس لو کېږي او اخر به داسې شي سبا شي زیرو بشي زیرو مطلب چې او بدرېږي په خپل ځای کلیئر شو چې په کوم ځای روان شو الته کې به ودرېږي دا وجه دا د ریزن دا دی چې دا موږ سره څه شي دي انوایرمنټل فورسز دي کلیئر شو فریکشن دی په هوا کې د هوا دباو صحیح شو ریزسټیو فورسز دي چې دې تاسو رکاوټ پیش کوي کلیئر شو وی دې وجه چې کوم دی موږ سره د بوب چې کوم دی دا موشن چې کوم دی سلو دی نو باندې څه سلو کېدو نو بیا څه شي او درېدو او واخر کې څه شو مکمل دا چې زیرو شو کلیئر شو نو دا چا د وجه د ریزن څه شي افیکټ د چا د فورسز دي مختلف فریکشن دی کلیئر شو او ریزسټیو فورسز دي چې دا غیر د وجه د بوب اخر کې خپل ځای باندې مکمل او درېدو کلیئر شو نو کوئی تاسو دی افیکټ اوسل دی افیکټ اړو باندې دا بوب کوم موومنټ کو حرکت وکاو بیا اخر کې رو سلو شو او بیا زیرو شو دی افیکټ چې دا څه شو دا موشن چې کوم دی دا رو اخر کې او زیرو شو نو دی موشن د موږ ویل شو چې دا موشن څه شو موشن نامو څه شو ډیمپ شو موشن دی موشن نامو څه موشن ډیمپ موشن نو ډیمپ موشن هغه څه هغه موشن چې هغه سلو چې کوم دی رول اخر رو او آهسته چې کوم دی شي سلو شي او خپل ځای باندې واپس ودرېږي او دا پروسس چې کوم دی موږ د موشن د موږ ډیمپ موشن موږ څه شو ډیمپ شو کلیئر شو چې دا موږ په دې پروسس باندې
په دې پروسس په وجه چې کوم دی یا د فورسز او د ريزسټیو فورسز او د انوایرنمنټل فورسز په انوایرنمنت کې موږ سره مختلف د هوا دباو او مختلف د مسیلې شو د دې وجه چې موږ سره داسه شو آهسته آهسته رو چې کوم دی خپل ځای ته راغی او درېدو نو دا موږ څه شو چې دا موشن چې کوم دی موږ سره څه شو ډیمپ موشن کلیر شو اوس موږ سره په دې کې تاسو یو افیکټ وګورئ دی کې کلیر شو نو په دې کې کوم موږ سره دا یو کلیر شو تاسو بوک کې کړی دا موږ سره لومړی چې کوم هایست پوینټ کلیر شو د دې ځای په دې موږ سوي شو x01 بیا موږ سره دا چې کوم دی څه شو دا موږ ویل شو x02 او بیا چې کوم دا موږ شو د x03 نو دې دا x ته نوم ولې ورکړل ځکه چې تاسو ما کو تاسو لا شې ټرمینالوژي ستا اړمنه ټاپک زما وګورئ ان ته موږ چې امپلیټیوډ ته موږ ویل شو تاسو په کتاب کې چې کوم امپلیټیوډ دی هغه دا x نه ظاهر کړی دی کلیر شو نو که تاسو وګورئ اړمنه کا فورس ولګي دا ټول نه هایست پوینټ په دا بل لاړو دې ځای پورې چې کوم دا هایست پوینټ موږ امپلیټیوډ وایو دې ځای پورې موږ څنګه دا x01 ټول نه زیات بیا موږ سره دویم بال دې پورې موږ سره x02 ته پسې دا شو x03 او پسې چې کوم دا درې امپلیټیوډ شو صحیح شو ځکه چې دا بال ټول نه هایست دې پورې تلو بیا پسې دا بوب دې پورې بیا پسې چې کوم دې پورې موږ دوه بال مانس کې کوم دې سالو دا موږ دې دوه مانس کې واغښت بیا دې دوه مانس کې بیا دې دوه مانس کې دا موږ سره x03 کلیر شو دا شاندیل یو ساینوسویډل ګراف دی هم سره ساینوسویډل ګراف دی ګراف تاسو یو ساینوسویډل ګراف دې ته وایي ساینوسویډل ګراف دا ساینوسویډل ګراف چې کوم دی کلیر شو نو کو دې کې تاسو یو ګورئ دا موږ چې کوم معنی ته نه هایست پوینټ ډیکلیئر شو دا موږ وایو x01 او دا موږ سره شو x02 او دا موږ سره x03 نو نه هایست امپلیټیوډ پسې او پسې کلیر شو نو دا موږ سره چې ګراف چې کوم ډیکلیئر شو دا غي نو تاسو د دې تاسو افیکټ څه شو یو تاسو وایي دا ګورئ معنی زیات او پسې کم نو ګریجوالي کمیږي دا نه څنګه ګورئ تو نه زیات او پسې کم او پسې بیا کم نو ګریجوالي رسې کیږي کمیږي نو دا موږ سره دا موږ څه دی دا موږ د ډیمپ ته چې کوم دی ډیمپ دا موشن څه کیږي ډیمپ کیږي دلته کوم دا موشن چې کوم دی څه کیږي ډیمپ کیږي کلیر شو اوس موږ په ډیلی لایف کې دې مثال څه شي په ډیلی لایف کې زموږ مثال چې کوم د دې هغه شاک ابزرور کو تاسو نوم ته وګورئ نوم څه مطلب دی ګوره شاک وي جټکی ته او ایزه وي جذب کوته کلیر شو نو دا موږ سره پسې کې استوي په گاړو کې په خبره شاک ابزرور څه دی خبره شوک چې کوم لګي کله شو د غاړي شاک ابزرور خراب شي نو تاسو پای کې په بم پیرای مطلب په سکار باندې ورشي نو ګلاس هغه د ډایرکټ کوم دی شاک چې کوم دی چې شاک خراب وي نو ټول ابزرپشن سو کې بیا انسان کې چې کوم بجناس کې کلیر شو نو دا وایي شاک ابزرور دا چې شاک ابزرور صحیح وي نو غون شاک جټکا چې کوم دا واسه کې دی ابزرو کوي کلیر شو اوس دا پیټه مې څنګه کیږي په دې پیټه مې موږ شاک ابزرور جوړ کلیکشن تاسو وایي کنه آیډیا وشي دغه موږ سره کې څه شي سپرینګ کلیر شو په پدې کې موږ سامان کې پسټن لګیدلی کلیر شو نو موږ سره شاکرزار چې کوم په دوه سيزونو باندې پسټن او جمع آیل دې دوه سيزونو باندې شامل دي کلیر شو دا موږ سره پسټن دی او په دې کې موږ سره چې کوم دی آیل کلیر شو او په پسټن کې موږ سره څه شي وي هولز کلیر شو هولز اوس څنګه په دې باندې فورس راشي زور ته راشي کم د باندې ورشي د غاړي غون زور ته راشي خلک پکې نه زور ته راشي دا آیل پرې هول باندې څه شي دینه راشي روزي اوس په دې کې آیل نو دا پېښنه ډایرکټ ګلاس مکه ډایرکټ راځي کلیر شو نو دلته چې کوم دا پسټن دې څه کیږي رو د آیل رو دې نه راځي کلیر شو او بیا واپس رو د آیل لوجه څه شي برازي کلیر شو نو دلته کې کوم جوړښت هغه څه شي کې دلته دا پسټن د آیل لوجه چې کوم دا آیل دې څه کار کوي ایز ا ریزسټیو فورس کار کوي مطلب کې ریزिस्टेंस پیش کوي دا څه شو ریزिस्टेंस رکاوټ پیش کوي چاته د جوړښت ته تاسو انسان ته کوم نه ځاره تکلیف ونه رسي نو دې څه کوي ریزिस्टेंस پیش کوي کلیر شو نو ته موږ دا آیل کې ایز ا ریزिस्टिव فورس کار کوي ایز ا ریزिस्टिव فورس کلیر شو دا کې ایز ا آیل چې کوم څه کوي ایز ا ریزिस्टिव فورس کار کوي کلیر شو خبره نو دې دا کوم یو څه موشن چې کوم موږ سره ډایرکټ مکه ته نه رسیدو موږ سره چې کوم پسټن د وجه موږ سره موشن چې کوم د جوړښت د موږ رو محسوس کو کلیر شو رو او واپس د آیل وجه رو د پسټن په لاړو دې دا کې موشن چې کوم دی دا جوړښت چې کوم دی دا شوک چې کوم دی څه شو دا ډیم شو دا ګریجوالي دې څه شو موږ څه کو هغه پیټو غواړه دا شاک ابزر خرابي جوړښت موږ ډایرکټ چې کوم دی د جوړښت باندې باندې کلیر شو نو دلته موږ څه شو دا پروسس چې کوم دی څه شو دلته کوم ډیم شو دلته چې کوم دا پسټن نه دا موشن چې کوم دی دا څه شو ریډیوس شو gradually slowly clear شو gradually څه شو هغه موږ سره reduce شو دا موږ سره شاک ابزر کې موږ سره هم ډیمپینګ پروسس استعمالي clear شو بیا موږ سره 3 types of damping دی three types of damping ته موږ سره لومړی ته موږ وایو څه شي under damp ډیم ته موږ وایو critical damp
او بیا موږ څه شي دی اوور ډیم. نو درې ونه موږ ایکسپلین کوو دا کې کلیر شو. انډر ډیم څه شي کوم څه چې په نارمل سټیټس کې په نارمل حالت کې چې کوم نارمل کنډیشن کې چې کوم موږ سره ډیمپینګ وي کلیر شو. دې ته موږ څه ویل شو دې ته موږ وایو سو انډر ډیم لکه دا موږ چې کوم څونه پروسس ایکسپلین کو دا موږ سره په نارمل حالت کې کیږي کلیر شو. دا موږ څه شي دا موږ په نارمل کنډیشن کې چې کوم سره ډیمپینګ اکر شي ایته موږ وایو انډر ډیم کلیر شو خبره. کریټیکل ډیم څه ته وایي کوم د آیل ویسکاسټي څه کو انکریز کو ویسکاسټي چې کوم د ویسکاسټي څه کو انکریز کو کلیر شو. د آیل ویسکاسټي موږ انکریز کو د دې داسې کیږي ریپیډلی ضرب راځي څه کې ایکویلیبریم پوزیشن ته ایکویلیبریم پوزیشن ته به سره راځي ضرب راځي کلیر شو. نو چې هغه پروسس کې موږ د ویسکاسټي د آیل انکریز کو او دی ریپیډلی ایکویلیبریم پوزیشن ته راځي د پروسس ته موږ وایو کریټیکل ډیم کلیر شو. او اوس کله چې موږ کله د ویسکاسټي اوور ډیم کې کله موږ د ویسکاسټي مور انکریز کو viscosity clear شو. دلته کې موږ بیا څه کې ټایم پکاره چې دې څه کې ایکویلیبریم پوزیشن ته راشي صحیح شو. بیا ټایم ریکوایر وي څه شو ټایم ګن مور ټایم ریکوایر وي چې دې ایکویلیبریم پوزیشن ته راشي کلیر ایکویلیبریم پوزیشن ته. نو دا پروسس ته بیا موږ څه وایو اوور ډیم صحیح شو. دا ډیم بیا موږ سره اوور ډیم ته کلیر شو خبره. نو بیا تاسو له وره انډر ډیم موږ سره هغه چې موږ سره په نارمل کنډیشن په نارمل حالت کې کم کیږي د ډیم ته موږ وایو ناسو انډر ډیم. کریټیکل ډیم پکې ته وایي چې موږ سره ویسکاسټي موږ انکریز کو ډیر زیاته کو آیل ویسکاسټي انکریز کو نو موږ سره بیا دا ریپیډلی ایکویلیبریم پوزیشن ته راځي. دې پاسه موږ بیا وایو کریټیکل ډیم کلیر شو. او اوور ډیم کې موږ سره چې کوم دغه موږ سره نور موږ ویسکاسټي انکریز کو بیا موږ نور ډیر ټایم پکاره دا ایکویلیبریم پوزیشن ته راشي او دا ډیم ته بیا موږ وایو اوور ډیم کلیر شو. دغه زموږ ټاپک چې کوم ډیم بنګو دا موږ سره ګرافس او دا موږ سره سيناریوز دا ایگزامپل دا ټایپس موږ په ټاپک ایکسپلین کړل. ان شاء الله تعالی چې کوم دی ملاویږي په نیکسټ ټاپک کې خپل کزن د لیټو سره چینل شیر کې خپل هم چې کوم دی وګورئ ټاپکس او تاسو څه کوېسچن وي په کمنټ کې تاسو کې چینل ډسکرپشن کې ایمیل پروت دی الته موږ ایمیل کولای شئ کلیر شو. مین مقصد دا چې تاسو څنګه بس ځان پوي کې ځان خبره په طریقه باندې ځان پوي ولدي کلیر شو او د انم د خبره پروفیشنالټي ځان څنګه نه ځان مستقیم کلیر شو. ان شاء الله ملاویږي په نیکسټ ټاپک کې د ځان خیال ساتئ. الله حافظ.